یولس کلنه لیمه په خپل وام ټولګي کې مخکخه زده کوونکې ده. په ټولګي کې 15 مضمونونه لري او هر ورځ 6 ساعته درس وایي. لیمه وایي د ښوونځي له رخصتۍ وروسته باید په کور کې په ساعتونو ساعتونو کورنۍ دنده ولیکي، سوالونه حل کړي او په ټولګي کې د تیر درس د تشریح کولو لپاره چمتووالی ونیسي. زموږ آرزو معرفته دا ده چې موږ کتابونه کم کړي او ډېر کتابونه داسې کم کړو چې په هغې پوښتنه نه کېږي او زه دونه په اسانۍ درس زده کولی نه شم. ډېر پاتې مضمونونه موږ 15 مضمونونه دي او شپږم ټولګي کې موږ مضمونونه دي لږ ولس مضمونونه یا نه یا یولس ول. او دا ستا لپاره سخته ده چې دغه 15 مضمونونه ټول زده کړې؟ بنفشه بیا په اتم ټولګي کې دا 13 مضمونونه لولي. د بنفشه او لیمې ښوونځي ته د ځای او وخت د کموالي له امله زده کوونکي درې وخته راځي چې له امله یې تفریح نه ورکول کېږي او د سپورت مضمون هم اکثر وخت په ټولګیو کې وي. دا 13 مضمون موږ ته شپږ دانې ورځ کې وایو. موږ ته ډېره سخته ده چې هر مضمون کې موږ 4 صفحې 5 صفحې درس لیکو او په ورځ کې موږ دا فرعي مضمونونه چې دي خو دا مضمونونه باید لرې سي. دا خو موږ ته کوم رشته هم نه ده، خو یو کوم درس نه ده. او د دې له جایه چې موږ ته سې جامع شناسي یا بل مضمون چې موږ درس زر ویلی شو. او دا 13 مضمونونه موږ ته شپږ دانې ورځ کې ډېر سخته کار ده. د روان نوي تعلیمي کال په پیل کې جمهور رئیس غني وویل چې افغان حکومت د زده کوونکو او ښوونکو د ظرفیت لوړولو هڅې پیل کړي چې د معارف د نصاب ښه کول هم پکې شامل دي. بله، ما این مشکل را میپذیریم. نصاب مو واقعیتش مشکل داشته. هو، موږ دا ستونزه منو. زموږ نصاب په حقیقت کې ستونزه لري. زموږ د کتابونو شمیر د ابتدایه، متوسطه او لیسې دورې په کچه سخته ډیر دي. خو د پوهنې وزارت په 1990 کال کې د درسي نصاب د تجدید برنامه پیل کړه. موږ اوس په دې برخه کې څه ناڅه پرمختګ کړی دی. یو شمیر ښوونکي او د ښوونځیو مدیران هم وایي چې د ښوونځیو په نصاب کې یو شمیر کتابونه هغه دي چې نه د کانکور ازموینې په سوالونو کې شامل دي او نه هم زده کوونکو ته ډېر اړین دي. دقیقا د معارف په تعلیمي نصاب کې یو شمیر مضامین اضافي دي. لوام تر نهم صنفه 13 مضمونونه زخته ډیر دي، لکه سپورت، تهذیب، حرفه، هنر، مدني تعلیمات، هیواد پالنه او یو شمیر نور هغه فرعي مضامین دي چې په زده کوونکو د درس فشار زیاتوي. قسم درس ازش را که شاگردان یعنی سرشان فشار وارد میشه. خلو دی ستونزو سر بیره دی افغانستان پلو رو پرتو سیمو که زده کوونکي د ښوونکو او کتابونو له کموالي سره هم مخ دي. په ځینو ځایونو کې ان ښوونځي ته تک هم یو خوب ګڼل کېږي. د افغانستان په ښارونو کې که څه هم د پوهنې برخې وده کړې ده، خو د پوهنې وزارت وایي چې لا هم په افغانستان کې 3.5 میلیونه ماشومان ښوونځیو ته نه ځي. د دغه ماشومانو 70% نجونې دي. لیمانیازی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، کابل.